Bismillahir Rahmanir Rahim. The Saloram class Hogu Au Takra Kabil Mashuman. Assalamu alaikum. Pernanani class case taso the general science chapter 3 Shuroko. The chapter 3 chikam title de Yasan numbani the chapter de the Hare num de human health. Sashadi bacha human. Health, insani sehat, insani sehat. Yad sati bachya Allah yo loy niyamat mung lara kade de yo roog badan pa shakal ki khista roog andamune mung lara kade di yo khkule badan mung lara kade de nudal tata suli kere shi chi insani صحت د انسان د صحت د الله روغ او یو لوی نعمت دی خلک وی کنه روغ صحت د اختر وی یا ساته کله چې انسان به احتیاطی کوي کله چې انسان یو سیز سره زیاته کوي په خوراک سکاک کې یا په نورو کارونو کې چې د خپل حد نه زیات کار کوي نو د انسان صحت باندې اثر غورځيږي سمې طریقې سره خوراک نه کوي هر قسمه خوراک نه کوي بس صرف د بادامو دکان دی او صرف بادام خوري نو د دې کا صحت نه ښکېږي یا صرف د غوښې دکان دی او صرف غوښه خوري یا صرف د سبزی دکان دی او مغه سبزی خوري یا ساته ستا صحت په دریو سیزونو باندې دی ستا په ماحول باندې که ماحول د صفا سوتروي د ګندګۍ نه بچ وي ستا صحت به ښه وي دویم ته اکسرسایز کې روزانه سه ګیم کوې کرکټ فوټبال کې که نه د اکسرسایز منډه ترله سار کې وی که نه د دې سره به د انسان صحت مزیدار وي دا خیټې به مو نه غټېږي ښه بچیه ټیک ده دا لري چې غټ شي د انسان دا اکسرسایز نه کوي خوراک ټیټ وي خو بمبار خوراک کوي خو اکسرسایز نه کوي نو اول ما تاسو ته خوراک خبره وکړه دویم مې د اکسرسایز خبره وکړه سوري اول مې د ماحول خبره وکړه چې صفا ماحول وي دویم مې د اکسرسایز او دریم دی خوراک هر قسمه خوراک پکار دی یاد ساته که صرف غوښه خوري یا صرف بادام خوري یا صرف سبزی خوري نو په دې باندې د انسان په بدن باندې نیګیټیو اثرات بیا راځي کمیانې راځي ځکه په هر خوراک کې خو کیلشیم پوټاشیم یا دې نه علاوه منرال زینک دا سیزونه خو په هر خوراک کې نه وي که نه اوس په یو کې موږ سره زینک سیوا دی ټیک ده که نه آیرن سیوا دی په مئی کې آیرن سیوا دی په دالونو کې پروټین سیوا دی غوښه کې فیټ سیوا دی نو هر خوراک کې خپل خپل سیز الله پیدا کړی دی نو د انسان صحت دا په دریو سیزونو دی یو ته وایي اکسرسایز دویم ته وایي بیلنس ډایټ او دریم ته ویلی شي انوایرمنټ ماحول دا درې سیزونه چې د انسان ته برابر وي او په دې درې سیزونو باندې دی چلیږي نو د دې انسان صحت به الله نه خرابوي ټیک ده بیا په دې چپټر کې مونږ وایو چې بعضی بیماریانې دي چې هغه انسان باندې راځي یو ته کنټیجیس ډیزیز وایي بل ته نان کنټیجیس کنټیجیس هغې ته وایي چې یو نه بل ته خوریږي لکه زکام کرونا وغیره وغیره او هپاتایټس شو یا نان کنټیجیس لکه کینسر شو یا شوګر شو یا مطلب زړه بیماری شو دا بل ته نه لګي نه ده نان کنټیجیس وایي ټیک ده د دې نه علاوه ماحول بیا څنګه صفا پاتې پاتې کیږي صحیح ده که نه او د بیمارو نه بچ کولو دپاره څه کول پکار دي ټیک ده بچیه د دې سره سره بیلنس ډایټ څنګه برابرول پکار دي او خپل زندگی په صحیح طریقه باندې څنګه تیرول پکار دي دې چپټر کې بچیه مونږ دا وایو راځي وای ډو وی اکسرسایز هم اکسرسایز ورزش کیوں کرتے ہیں ورزش مونږ ځکه کوو بچیه چې زمونږه د بدن اندامونه استعمال کوي څنګه چې یو ګاډی ولاړ وي که نه هغه کې زنګ لګي د هغه په پرزو باندې زنګ لګي همدغه شان یو انسان چې اکسرسایز نه کوي د ده په بدن باندې یو قسم زنګ لګي دا هغه اوسپنې په شان زنګ نه وي د ده بدن جام کیږي نو دا بدن بیا ایجنګ طرف ته ځي څه ته ځي ایجنګ دا کرکټ یا فوټبال والا کلاړیان تاسو وګورئ دا د 50-60 سال یو بالکل ینګ ښکاري ولې د دوی بدن جام نه وي دوی اکسرسایز کوي منډې ترډې وي فوټبال کرکټ کوي بچیانو ګیم خامخا کوي ها
او زه خپل هم د گیم ډیر شوکی ما اوس پوری مونږه هارد بال گیم کو الحمدلله نو خفیټ یو چیک دا واټ از د امپورټنس اف پاور واټ د صفا او بو سه اهمیت دی امپورټنس اهمیت د دې دا اهمیت به چې که صفا او بتسکین اوس تا بدن ته به صفا او بزی جراثیم بدن نه نزی اکثر د ګنده او بونه مختلف بیماریانې پیدا کیږي هپاتایټس شو د ډایریا شو د خېټې پچ شو سیده کنه ای انوری داسې بیماریانې د ګردی بیماریانې شوې د سکن بیماریانې شوې دا ټولې بیماریانې د ګنده او بونه لګي نو چې کله ګنده او بت استعمالی نو ستا بدن کې به بیماریانې راځي او چې ګنده او بنه استعمالې صفا پیور صاف پانی استعمالې ستا بدن به د بیماریانو نه بچي وټ کایند اف فوډ شوډ وی ایټ ټو سټے هیلدی کوم قسم خوراک موږ له کول پکار دي چې موږ صحت مند یو سټے هیلدی صحت مند برقرار رہنا صحت مند رہنا یا چاته بیلنس ډایټ تعالی پکار دی ښه یو چاټ به لګې کور کې چې نن به زه ساګ خورم سبا به الو خورم بل ورځ به چاول خورم بل ورځ به لوبیا خورم او بل ورځ به دال خورم بل ورځ به بینډۍ خورم بل ورځ به کریله خورم بل ورځ به دا خورم بل ورځ به دا خورم خیال دې غوښه پکې هم خوره کله کله خو یاد ساته د چکن نه ځان ساته چکن لږ نقصانی دی چکن خیر دی مه خوره دا هغه چکن نه دی بچیه دا مه خوره ټیک ده چکن درته زه نه یم چې دا وخوره بس غوښه کله کله خوره باقی دا نور ټول څیزونه خوره خیر دی پلیم پکې خوره بادام هم پکې خوره پستم پکې خوره غوزان هم پکې خوره کاجوم پکې خوره نور خشک میوه جات هم پکې خوره ممیز خوره چڼه خوره دا ټول څیزونه هم پکې خوره بچیه ټیک شو نو زمونږ بدن به برابر وي راځئ چې د دې لیسن مخکې خبرې وکړو تاسو پرې پوه هم کوم سمپټم دوی بچیا علامات او ٹرانسمیشن ویلے شی ترسیل یا ارسال ترسیل یا پھیلنا دی وقت پھیلنا مطلب اخستش خوریدل اینڈ پریونشن وی بچاؤ پریونشن ستا وی بچاؤ آف کمیونیکیبل ڈیزیزز کمیونیکیبل ڈیزیز وی متعدی امراض هغه بیماریانې چې یو نه بل ته لګې ته متعدي امراض ویلی شي لکه دا بیماری متعدي ده یو نه بل ته لګې ښه کنټیجیس ته انګلیش کته کنټیجیس ټیک شو نو علامات خورېدل او بچاو د بیماریانو د یو نه بل ته لګې د هغې علامات څه دي هغه یو نه بل ته لګې څنګه هغې نه به ځان څنګه بچ کوو کومونه متعدي امراض هغه بیماریانې چې یو نه بل ته لګې لکه زړې شو یا د دینا علاوه بچی موږ سره زکام شو کرونا وایرس شو ٹی بی شولا راځي هیلت از ا گریٹ گفٹ آف آل مائٹی اللہ ہیلتھ ویلے شی بچیا صحت تا گریٹ گفٹ عظیم تحفہ آف آل مائٹی اللہ زمونږ د ټولو نه د قدرت والا اللہ د هغه د طرفه روغ صحت بچیا دا یو څه شی دی دا یو لوی نعمت دی او تحفه ده وی ریئلائز ہمیں جاننا چاہیے ریئلائز سے تو بچیا پوری طرح سمجھ لینا یا جاننا منگل پورا پورا پودی بانے جان پیول پکار دی دا امپورٹنس آف ہیلتھ ون وی آر سیک چکل منگا بیمار شو سیک مطلب بیمار چکل منگا بیمار شو کنا نو بیا گورا ہر قسم خوراکوں نے منگ تپراتی ہر قسم میوے پرتی منگ سو ویو لرے کا نخرم ولے تو بیمار استا بدن تا دا حاغی تاب نشتا دے نو گورا تا سو چکا کنا کلا چی تا بیمار نوی سنگا دیار سخوڑا اچھا اس بیمار شوی نو اس بے نخرم و نخرم نو انسان چی نا جوڑ شی انسان چی کلا بیمار شی نو دا تا بیا اندازہ لگی چی اوی ہوی دا اللہ مالا سمرا زبردست بدن را کرے دے سمرا خیستا سترگی را لرا کری سمرا خیستا لسونا خلائی را کرے دا میدے را کرے دا خیستا مزیدار بدن را کرے دے بیا ورتا پتا ہو لگی دیر مے بی مینی کازز آف اے ڈیزیز بہت زیادہ وجوہات ہو سکتے ہیں ایک بیماری کے دیو بیماری ڈیر وجوہات کی ریشی فار ایگزامپل مثال کے طور پر جرمز جراثیم ہر قسم جراثیم بیکٹیریا وائرس فنجائی الجی وغیرہ شارٹیج آف ہیلتھی فوڈ کلچ دا شارٹیج مطلب کمی کلچ کمی ریشی کا نا دا صحت مند خوراک لیکن صرف سبو بانیم گزارا نہیں کی گئی ہاں صرف په بینډوم گزاره نه کیږي صرف اوچا روټۍ صرف په یخنۍ باندې انسان بیا کمزورې کیږي ولې د انسان بدن ته ډېر طاقت ضرورت وي هیلتي فوډ صحتمند خوراک
لکه ما تاسو ته وختي ویل چې روزانه ټایم ټیبل سره خوراک بدلوه ستا بدن به صحتمند وي. اینډ پلوشن او درېیمه وجه ده پکې پلوشن. ما تاسو ته وختي پیله کې ویلي چې دیو جرمز، شارټیج آف هیلتي فوډ او پلوشن د دې درېو څیزونو په وجه باندې انسانو د صحت خرابیږي هم او ښه کېږي هم. ورسره اکسرسایز هم شامل کوي څلورم نمبر. ټیک ده. It is important to observe the symptoms of a disease to diagnose with tashkhis. Yo bimari pe jandalo tawele shi tashkhis. Yo bimari malumolo tawi tashkhis. Aw treatment bi adare ilaaj tawi. No, it is important. Ye bahut lazim hai to observe. Chakala manga upe jano uguru the symptoms alamat of a disease de yo bimari to diagnose. Manga tashkhis ko yo bimari alamat upe jano. Have you ever observed fever? Fever sa tayo bachya? Fever bada wekha, fever na de. Fever. Fever wele shi bachya po khar ta tabita. Cough, kansi. Tukhe. And flu aw zukam. Ta su kala zukam, tukhe aw taba. Te rakari da bilkul insan che zukam huwi. Awar sari tukhe mwi. Awar sari tabi munisi. No dri raja khubay da khulay khwan kharabi. او درې ورځې روټیز لته نه کیږي، درې ورځې پکې دم نه وي، نو اته ورځې مکمل انسان ګډوډي. خیال هم دی نو روغ صحت اختر دی که نه دی؟ که روغ صحت دی نه یو خدا نخواسته کنډه مې خپه دې ماتي یا بیمار یې ته به نیولې، نو ته ماته دا ووایه دا اختر او دا سیزونه به تا له مزه درکړي نه، دا ښایسته ښایسته خوراکونه به مزه درکړي نه. روغ صحت بچیه دا د الله ډېر لوی نعمت دی. خام اچھا. The human body temperature is 98.6 Fahrenheit. The insan da badan darje hararat da hamesha chikala na jolani da ba 98.6 Fahrenheit thermometer bani chikala to gore ya ba 37 degree wi. Doctorano se thermometer ya ge bani us bani da likli da pili kli no chikala insan bimar shi bimari po waja bandi da insan pa badan ke walamat kar ya ge ta temperature wi tabawi aw ba da kala 100 tarasi kala 101 tarasi kala 102 tarasi. نو د دې د تبا چې کوم د بچي د خپل یو بیماری نه ده، دا تبا علامت د یو بیماری دی. مطلب دا دی چې ستا بدن کې یا د مری خرابه ده، یا د خېټه خرابه ده، یا د اډوکې مات دی، یا بل څه چل دی، یا بل څه چل دی، یا زکام والی. نو ځکه دا بدن ستا ټمپریچر هایی کوي. یاد ساتو دا ټمپریچر. اډیشنل او انټرسټنګ خبره درته وکړم، دا ټمپریچر ولې الله پاک د انسان اوچتوي، دا تبه پرې ولې راشي. یاد وساته کله چې انسان بیمار شي نو ده په بدن کې څه جراثیم ورغلي، ځکه هغه بیماري پکې ښکاري. نو الله بیا دا تبه ولې ځکه اوچتوي د انسان د بدن چې هغه جراثیم د تبې په وجه باندې مړه وي، یا هغه جراثیم خپل ځان نور نه پیلاوي. یاد ساته دا جراثیمو ته خپل یو ټمپریچر پکار وي. نو کله چې دا ټمپریچر ډېر زیات شي نو هغه جراثیم هغه شان بیا خپل نسل نه بړاوي، نو انسان د مرګه بچ کیږي. دا تبه دا هم د الله یو ډېر عجیبه حکمت دی. ښه. اف یور باډي ټمپریچر کراسز دس لیمټ، کله چې ستا د بدن درجې حرارت کراس کی دغه لیمټ، دغه اندازه، یعنی دا اندازه، دین اټ از کالډ فیور. دغې ته بیا به چې څه به وایي؟ تبه ورته وایي، بخار ورته وایي. Cough is an instant response. Instant sa tayo bachiya, fauri. Sahi da ka na instant, jaldi, fauri. Warsari sam das insan chizu kam wali ho taba nuto khen hum warsara razi. Cough kansi of our body. Zamang da badan da ga jawabi, zar jawabi da tukhi pa shakal. It is due to the soreness. Soreness, kalwapan. Soreness sa tayo bachiya, kalashi da maray trakha trakha kigi. And scratchiness of the throat. خارش، سکرچنس، خارش وی مرای میره خارخ کی؟ آف ده تروت، تروت وی گلا، گلا وی مرای تا. خیالم دیه بچه، نو مرای چی کلا خارخ شروع کی؟ او دا سکرچیز غندی پیرازی، نو پا دا علامات تی دا یو بیماری او دا تمپریچر خاص توگه بانی چه انسان بانی رایشی. خرازی بچه، do you know? Fever is not a disease. بخار ایک بیماری نہیں ہے، دا یو بیماری نہیں ہے، but it is a symptom، ایک علامت ہے of a disease. دا دا یو بیماری دا جراسیم و علامت تے چستا بدن کی جراسیم شتر ہے، لکہ جراسیم در غلی دخ یا دی مرے کن خطی دیو یا دی خیٹا کی دا جراسیم دی سیدہ و بیماری تاکہ شتر ہے غم و کاد زان. ٹک تک نا. The body temperature of human is measured in degree Fahrenheit. F دا دی علامت تے Fahrenheit، نو پا دیگه دا انسان تمپریچر معلومیگی which is written as F دا ورلی کلی دیخم.
The human body temperature is measured by clinical thermometer. The insan the body temperature tab malumede shi pa clinical clinic the dukan ta vele shi the doctor dukan ta clinic hoy. No clinical thermometer kam che doctorano dukan ke thermometer istemali ge ta clinical thermometer hoy. Lakanori da che ghat thermometer ista che laboratory ke istemali ge kha age ta clinical laboratory thermometer hoy. The cuffing kansna ya kansi removes kharij karna removes khatam karna obstruction sata hoy bachiya obstruction vele shi rukawat of windpipe hawa ki nali such as mucus of windpipe yat sata hi mucus sata hoy bachiya kala chi munga da poza sa akhlo no pa poza bane chi kala sa akhlo da behtara khabar da pakhla sa gastal dir nadi pakar wali pa poza ki allah pak da se da paida kadi diye da se gwar da poza sho for example da se di da poza shwe eram de kana نمنګ سره پوزه شو نو دې پوزه کې دنه واړه واړه اختلال پیدا کړی دی ته هیرز وی یا سیلیا ورته وی او په دې کې یو غول ممبرین پیدا کړی یو جلی پیدا کړی دی ته میوکس ممبرین وی او دا غینې داسې چیلچل غونې را دغه کې کله چې دې پوزه کې مونږ غوتی وو کنه پوزه کې نو دې پوزه کې چې غوتی مونږ وو بچانو په دغه ټایم کې اکثر غن منته راوځي کنه یا دغه مونږ ته اندازه لګي چاکلیټ غونې موجود وي پکې یا د نه لاون ورم گنجم کیږي په مړی کې یا په هوا په نالې کې نو دا دغه ټول گن دا د ټوخي په وجه باندې الله بهر راو باسي نو ټوخي هم عجیب سیس دی ها ټوخي نه بغیر انسان به دا گن ټول په بدن کې پاتې کیږي د وایرسز اند بکټیریا پرزنت ان د نوز ار ایکسپلډ اوټ بهر پینکنا انسان په بدن کې سمره وایرس او بکټیریا هغه بهر راو باسي ډیو ټو سنیزینګ وی چینکنا د انتروشي سره چینکنا خو پیژنې کنه یا پرنجی ورته وي دا پرنجی سره دغه وایرس او بکټیریا بعض اوقات بهر راوځي د خپل بدن نه فلو زکام از ا ډیزیز از ویل از ا سیمپټم اف ا ډیزیز زکام دی یو بیماری علامت هم دی او په خپل ځان له هم یو بیماری ده ټیک شو ګره فیور دی تبا دا ترمامیټر دی ورسره چک کوي فلو زکام دی کفینګ کانسی کانسنا ټوخیږي لګیا دی ټیک شو کنه بچیا نو دا موږ سره د چپټر 3 هیومن هیلث د دې سٹارټ موږ واخستو بچیا دا ویډیو ما تاسو ته وړاندې کړله چونکی دا ویډیو بیا لینت کیږي نو نیکسټ چکم زمونږه لیکچر به وي هغه به وي کنټیجیس ډیزیزز او باقی مخکې به ورپسې تفصیل کیږو ټیک ده امید لرم تاسو به تی مزی خوندونه او پوهه اخستې وي ترلاسه کړې وي نو د مور پلار په دعاګانو ځان رنگ ساتئ سوچ ټیک ساتئ د خپل سټڈی سره ډیره مینه کوئ د خپل کتابونو سره وخت تیروئ چونکې کورونا دا کله زیاته شي کله کمه شي د هغې لپاره موږ تاسو ته یوټیوب باندې دغه ستاسو کورس د ګورنمنټ کې پی کې بوکس دا موږ شروع کړی دی بچیا فرسٹ کلاس نه پنجم کلاس پورې بعض سټوډنټس وي سر دا یو کلاس والا راتو کوي دا بل بیا وکړي چونکې ټول سټوډنټس لګیا دي سټڈی کوي نو په دغه وجه باندې زمونږ کوشش دا ده چې ټول سټوډنټس ته دا فائدہ ټول ترلاسه کړي ټیک ده ځکه چې یو کلاس والا لګیا نو نور ته مسلې نو ټول سټوډنټس ان شاء الله موږ چلو 4-5 مهینو کې به دا موږ ختمو ورسره زه تاسو له هر چپټر د هر یو کورس نوټس هم درکوم نو هغه نوټس تاسو ورسره بچي یادوي هغه ستا کار دی ځان ته هم پویوه زه خو تا په اکسرسایز باندې سوال نو باندې خبر برابر پویوما خو یاداش بستا کاری ځکه چې نه خوروي په سو ته وي چې نه زینو په شابه کم او چې نه خورینو سبا دې کم زه خو بدل نوټ سودا هر سیس تیار کم خواري وکم خو یاد ساته یاداش او پرچا اٹمپټ کول په خسته طریقہ دستا کار دی د کیلیګرافي د پاره بچیا هم په دې چینل کې لاندې چې تاسو لاړ شي پلی لیست ته په پلی لیست کې لاندې کیلیګرافي سیکشن شته پای کې د ان زړه پورې ما کیلیګرافي تاسو ته کړی دی بچیا کم رائټینګ چې تاسو ته زکوما دغه ته کیلیګرافي وي په کټ مارکر چې کم رائټینګ کیږي بچیا خیر هم دی لکه مثال دا وګوره هډینګ ما در کړی دی دا کیلیګرافي ده نو د خسته پرچی لپاره کیلیګرافي ضرور ده دا تاسو بچی د ما چینل نه هم زده کولای شي ټیک شو او کوشش مزه بنګ دای چې بل کال بنګ شپګم کلاس ورسره شروع کو بیا اووم کلاس او بیا اتم کلاس ٹھیک ده نو زمونږه دعاګانو کې خامخا یاد ساتي بچیا خا د بعد بریالي وسی الله حافظ